شیڈول منگور دم شیڈولیفکیشن لیٹر بتاسو منگل رکھا وہ شیڈول دے نو اگوی منگنا سبا دو بجو پور ٹیم گفت ہے شدہ کم لیٹر منگ در لے گا شیڈول اندر لے گلے دا دیو انڈیکیشن لیٹر با سبا دو بجو پوری منگ در کہو در لا کچر تا سبا دو بجو پوری منگ لا دا ویریفیکیشن لیٹر دا دی شیڈول سرا نکو نورونو زمان دا قوم قومی مرگری کمیٹی سمر مرگری شی دی سیاسی زمان مرگری شی دی طول منگ بلا عمل آگا ٹیم تاسو تا اناؤنس کہو پیغام بدر کہو بیا با طول قوم چمتو ادرے گئی او بیا دا غیر مخ کی چی سو دی سی دا ټول وتی بیا مون غاړي تکو بیا به مون قوم په خپل خپل فیصله کو امید ساتم تاسو به زمون په دې فیصله مون سره ودرېږئ ډیر مننه.